بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز. په نننۍ ویډیو کې به موږ بایوټیکنالوژي چې دا زموږ سره چپټر نمبر 4 دی د جنرال ساينس کلاس 8 د هغه چپټر نمبر 4 دی د دې سټډي به موږ کوو ون لاین ام سی کیو چې او په دې کې موږ سټډي کوو زموږ سره اوس ویډیو چې دا تر اخره پورې وګورئ. Only number MCQ زموږ سره دی چې د application of modern technology and field like engineering and medicine. وی اپلیکیشن چې دی د ماډرن ټیکنالوژي چې دی وي هغه په کوم په ان فیلډ لایک انجینیرینګ او په دې کې چې دی هغه په انجینیرینګ او په میډیسن کې چې کوم دغه اپلیکیشن یوز کیږي نو هغه د څه شي دی نو زموږ سره د بایو ټیکنالوژي یا د ټیکنالوژي دی. ټیک شو، هغه ته موږ ټیکنالوژي وایي یا بایو ټیکنالوژي ورته وایي. 2 نمبر MCQ چې genetically modified organism animal or produce more وی جینیټیکلی موډیفاید انیمل چې دي زموږ سره جی ایم ای چې ورته موږ جی ایم ایس چې ورته وایي. ټیک شو، وای هغه زموږ سره څه پیدا کوي؟ ډیر زیات پي پیدا کوي او ډیره غوښه. د ډیره غوښه او د ډیره پي د فاره چې دي ارګانیزم چې دي نو هغه جی ایم اوس شوی جی موس کړي دي. ټیک شو. 3 نمبر MCQ چې پلانټ انیمل بکټیریا پلانټ شو انیمل شو بکټیریا وایرسز that are genetically changed by scientists using DNA from another organism. دا وای زموږ سره ساينټیستو چینج کړي. چا ساينټیست دا چینج کړي د یو ارګانیزم نه ډي ان اے راغسته او په دې کې د پلانټ یا انیمل ته یا بکټیریا ته یا وایرس ته انټر کړي. ټیک شو، نو دې ته وسنم وای دې ته موږ جی ایم اوز ورته وای. ټیک شو، جینیټیکلی موډیفاید ارګانیزم ورته وای. ټیک شو، جی ایم اوز چې هغه تاسو پیژندو په جی ایم اوز کې موږ چې دی یو فائدمن جینی هغه یا ډي ان اے هغه د یو ارګانیزم نه راغسته او په دې سيزونو کې دې ته انټر کړي. ټیک شو، نو دغه ته بیا موږ څه شوی جی ایم اوز ورته وای. 4 نمبر MCQ چې the process of increasing the density of vitamins چې کله موږ د وټامین ډنسټي سیوا کو and mineral in crops په کراپس کې یا په کراپس کې مونږه وټامین او منرال چې دی د هغه سو د هغه ډنسټي سیوا کو. په کراپس کې مونږه منرال او وټامین سیوا کو نو دغه عمل ته څه شي وایي نو د ته مونږه بایو فورټیفیکیشن ورته وایي. ټیک شو، بایو فورټیفیکیشن ورته وایي. بل زموږ سره دی وایي بایو فورټیفیکیشن of wheat include new variety of wheat with higher iron and zinc content. وای چې کله موږ بایو فورټیفیکیشن د ویټ کوو نو په هغه ویټ کې به بیا زموږ سره وکړو نو په هغه ویټ کې به زموږ سره سي هایر کنسنټریشن به زموږ سره یو پکې آیرن سی وای یو پکې زنک سی وای په هغه د غنمو په دانو کې شیدنه دا پکې سی وای. ټیک شو، چې کله موږ بایو فورټیفیکیشن وکړو بایو فورټیفیکیشن موږ څه ته وي چې کله موږ د وټامین یا د منرال کانټینټ چې د مقدار هغه په یو فصل کې سیوا کوو هغه دغه عمل ته موږ بایو فورټیفیکیشن وایو. چې کله موږ د غنمو لپاره وکړو نو د غنمو بس څه چینج شي یو پکې آیرن مقدار سیوا شي او یو پکې زنک مقدار سیوا کې شي دا دواړه چې دا منرال دي. ټیک شو، بایوټیکنالوژي try to generate healthier oil from وی بایوټیکنالوژي چې دا وای دا ټرای کوي چې جنریټ کی هیلدیر مطلب صحتمند دغه آیل د سنه د سویابین نه ست چې سویابین یا کینولا یا سن فلاور د دې سيزون نوې چې ډیر هیلدی تیل چې دیغه دغه کې. ټیک شو، چې د صحت لپاره سي فائدہ مني. 7 نمبر MCQ چې آیل ار فری اف کولیسټرول فیټس آیل چې دی نو هغه زموږ سره د کولیسټرول فیټس چې دی د هغه نه فری. ټیک شو، او فیټس which contribute heart disorder دا فیټس چې دی وای دا زموږ سره هارت ډیسارډر چې دی د هغه کې کنټریبیوټ مطلب کردار ادا کوي د زړه بیماریاں چې دی هغه پیدا کوي څه شي فیټس. بل زموږ سره 8 نمبر MCQ چې راځي چې جی ایم او شي پروډوس کلاټینګ فیډر ان ملک وی جی ایم او شیپ چې دی نو زموږ سره څه کلاټینګ فیډر چې دی هغه په پایو کې سیوا کوي. ټیک شو، او بلډ کلاټینګ ډیورینګ هیموفیلیا نو دا بیا څه کوي دا سیس چې دی دا زموږ سره بلډ کلاټینګ کوي د هیموفیلیا په دوران کې چې دی نو دا زموږ سره څه کوي بلډ کلاټینګ کوي. ټیک شو، 9 نمبر MCQ زموږ سره راځي چې بایوټیکنالوژي start when human begin using microbes for making vinegar cheese yogurt etc. وی بایوټیکنالوژي د کوم ځای نه سٹارټ شو کله چې انسانانو د مایکروب استعمال شروع کو مایکرو ارګانیزم شروع کړو چې څه جوړ کی چې سرکه جوړ کی. ټیک شو، چیز او یوګرت ماستا وغیرہ یا پنیر دا سيزونه چې دي دا جوړ کی او دا کله سٹارټ شو نو د موږ سره 4000 BC په هغه وخت کې چې د موږ سره سٹارټ شو. نو چې موږ ته د MCQ راشي چې بایوټیکنالوژي د کوم وخت نه سٹارټ شوی د موږ چې 4000 BC نه سٹارټ شوی. ټیک شو، 10 نمبر MCQ چې traditional fermented food can now made وی کوم traditional fermented food چې لکه ماستا وغیرہ چې دی نو هغه زموږ سره نن سبا چې دی جوړیږي بیٹر په بهترین جوړیږي فاستر تیز جوړیږي او بل اکونومیکل جوړیږي. ټیک شو، کوم چې دی خرڅي وغیرہ دغه سره اکانومي معاشيات سره تعلق ساتي. ټیک شو، نو دا پوخانی چې دی نو هغه ډیر ټایم اغستو او بهترین بنه جوړیدو بل چې اکونومیکل چې هغه ویک او دا اکونومیکلی دا زموږ سره بهترین دي. ټیک شو، 11 نمبر MCQ چې یوګرت چیز او بل کیپر
or fermented food obtained from. دا ټول سيزونه چې دي نه د موږ سره یوګرټ مستو ته چیز پنیر او بل سیز دی وای دا سره جوړیږي نو دا موږ سره فرمنټډ فود دی د سره جوړیږي د ملک نه جوړیږي ټیک شو نو کدا سی کوېسچن نه چې دا درې سيزونه چې ورکړي او چې دا د سره فرمنټډ فود دی او د سره موږ دغه کو یو د فروټي ورکړي بل سره موږ به ټیک اپشن چې دی ملک ته موږ ټیک مارک چې دی هغه وکاو 12 نمبر MCQ چې وینیجر and cider are obtained from. وینیجر او سیډر چې دي نو زموږ سره د سنه obtain کیږي دا هم فرمنټډ فود دی او د سنه حاصلېږي نو دا زموږ سره د فروټس نه فیکل او کیمچی چې دینه وای دا زموږ سره پیکل اچار ته وای کیمچی پته نه لګی چې ته وای خو دا زموږ سره د سنه جوړیږي دا هم فرمنټډ فود دی او د ویجیټیبل نه حاصلېږي ټیک شو سویا سورس سویابین چې دی وای دا سویابین یا موږ سویا چې دی وای دا زموږ سره د سشي سورس دی یا نو دا زموږ سره د لیګیومز چې دی لیګیوم موږ پلو والا پلانټس یا پلو ته موږ وای ټیک شو وای د دې سره نو دا زموږ سره د دې سورس ته ذریعہ ده ټیک شو 15 نمبر MCQ چې سو ساج یا ساساج پیپرسن سلامی obtain from نو دا درې ونه سيزونه نه پیژنم خو دا د سنه obtain کیږي د سنه حاصلېږي نو دا د موږ سره د میټ نه د غوښې نه حاصلېږي ټیک شو بل د موږ سره پروبیوټکس ار میډ اف ګود بکټیریا پروبیوټکس چې دا موږ سره د ګود بکټیریا نه حاصلې جوړیږي وای دیټ لیو ان یور ګټ کم چې زمونږ په کولمو کې اوسېږي and help you to improve your health and wellness وای دا زموږ سره د دې بکټیریا څخه کار دی with دا مونږه امپروو کوي زمونږه هیلث او ویلنس چې هغه څه کوي هغه امپروو کوي او دا په څه کې مونږ کېږي دا په فرمنټډ فود کې مونږ کېږي دا پروبیوټکس بکټیریا چې دا کنه وای دا زموږ سره ارمیډ اپ ګود بکټیریا پروبیوټکس چې دا زموږ سره د هغه بکټیریا نه جوړیږي چې هغه زموږ په څه کې په کولمو کې او دا په څه کې مدد ورکوي زمونږه په هیلث امپروو کوي او ویلنس چې هغه امپروو کوي او څه په څه کې مونږ کېږي دا زمونږه په فرمنټډ فود کې چې دا مونږ کېږي بل زموږ سره 17 نمبر چې prebiotic help in the growth of probiotic in digestive system prebiotic چې دی وای دا زموږ سره help کوي چې grow کی د probiotic په digestive system کې لکه tomatoes onion garlic bananas beans وای دا سيزونه چې دي وای دا د تمنګه پریبیوټیک وای پریبیوټیک ورته وای ټیک شو او دا پروبیوټیک بکټیریا چې داغه په دا پروبیوټیک چې دی هغه په ډایجسټیو سیستم کې څه کوي هغه ګرو کوي ټیک شو 18 number MCQ زموږ سره چې biotechnology is useful in the isolation and production of enzyme used directly in food processing biotechnology زموږ سره هغه انزایم ډایرکټ چې دی هغه آیسولیټ کوي لری کوي را جدا کوي ټیک شو کوم انزایم چې زموږ سره په فود پروسیسینګ کې مدد ورکوي کوم چې زموږ سره په فود پروسیسینګ کې یوز کیږي ټیک شو بل زموږ سره 9 نمبر MCQ دا 19 نمبر MCQ راځي چې enzyme amylase affect the texture and freshness of bread dot ټیک شو amylase enzyme چې دی وي هغه زموږ سره افیکټ کوي د ټیکسچر او پریشنس د سشي د روټي خمبيره چې د هغه پریشنس او ټیکسچر چې دی نو هغه څه کوي افیکټ کوي 20 نمبر MCQ زموږ سره GMO yogurt as produced by ویا GMO yogurt چې دی نو زموږ سره په څه باندې پروډوس کیږي نو هغه په GL lactic acid bacteria ټیک شو دا د بکټیریا نوم دی ټیک شو د هغه په هغه باندې سکیږي په هغه باندې جوړیږي ټیک شو او دا زموږ سره په ډایجسټیو سیستم کې مدد ورکوي ټیک شو په ډایجسټیو سیستم کې څه فائدہ مند دی